بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم گرانو کتن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زخپلو گرانو کتن کو تا دے پروگرام کے خوش آمدید ویم اوزتا سو ڈیر اڈیرا مننا کوم ستا سو مدغو پروگراماتو تا خی طریقے سر توجہ کوے او دغو پروگراماتو نا خروغا فائدہ حاصل کی گرانو کتن کو کتسنگ تستا پتہ دے تسو په خدمت کی موڈیر مختلف پروگرامات وړاندې کوو څنګه دغه پروگرام اخلاق سره تعلق لري او تیرشی پروگراماتو کې مخبل گران کار په حجت الاسلام والمسلمین هلال حسین توری سره اخلاقی مختلف و موضوعاتو باندې خبرې اترې کړې وي څه غنه نیت څه کوم دغه کې اخلاص باندې هم خبرې اترې شوې وي غواړو دې پروگرام کې ځل بیا غنه دې په باره کې خبرې اترې وکړو او نور هم خرو غفایده ورناسله کو مناسب زتا استا سلام عرض کوم خوش آمدید ویم وعلیکم السلام ډیره ډیره مننه مناسب کسنګ تیر شوی دو جلسو کې تاسو مګرانو کتون کو ته نیت کې څه کوم تاسو ذکر کړی او څه مهم شی دی څه کې اخلاص وي انسان د پاره څه دي سره انسان خدای متعال ته نږدې کیږي د دې باندې مخابره ترې کولې خو وخت مو سره په تر رسید او وختو څه مو وړاندې تیر شو غ باندې نور کوم روایتونه او حدیثونه وي غ مګرانو کتون کو ته وړاندې کې جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الصادق عليه الصلاة والسلام كل البر مقبول إلا ما كان رياء مخکی پروگرام کې ما عرض کړو سو انسان فعل یا قول هر یو وړوکی حرکت یا غټ حرکت هغه که چیرې لله وي خدای پاره وي نه هغه خدای ته چی خدای ته رسیږي و هغه اجر ثواب خدای نه ملوي بالکل که چیرې نه خدای پاره نه وي بنده د پاره وي بیا الله طرف نه هغه ته اجر نه ملوي یا الله پر هم وي خو بندگان هم و کې شامل وي بیا دغه عمل هم خالص نه دی کوم حق څه خدای سره وي هغه بیا نه ورکوي کیدای شي کم شای ویر کی دغه اجر کم ثواب ویر کی کم اجر ویر کی خو د څومره د خدای په نږدې د هغه کار ثواب خدای سره و هغه بیا هغه ته نه ملوېږي ویلې څغ کار کې دی اخلاص نشته نور کسان هم کې شامل کړی دی بالکل یا امام صادق علیه السلام کوم دا حدیث روایت ما نقل کړلو چې هر یو کل البر مقبول هر یو نیک کار چې الله پاروي هغه خدای قبلوي الا ما کان ریا مگر هغه کار نیک دی کار نیک یعنی خ کار دی خود سر ریا ور کې دی هغه خدای جن قبلی نه قبلی یعنی خدای ساده هغه بیا څه قیمت نشته دی نشته یا بل حدیث کې شپږم مولا بیا ارشاد فرمایي سو کل ریا اون شرک
هر یو ریاض کومه ده شرک ده. ډیر روایت شته دی باندې اهل بیت علیهم السلام بیان کړی دی. ریا یو شرک خفی ده، شرک جلی هغه وي چې هغه علنن په څرګند خدای سره څوک شریک کی، دې ته یې شرک جلی بالکل څرګند مشرک شي. هغه نجس حکم لري، نجس وي، هغه نه انسان په کار دی وریا وغړېږي. و دغه کوم سړی چې شرک وکړلو ظالم حسابېږي. قرآن مجید کې داسې سړی ته ظالم نه ویل شوي دي، دا ظلم اکبر دا سړی کوي چې کوم سړی مشرک وي. بالکل. پس شپږم اولیایي څه هر یوه ریا والا عمل چې کوم وي هغه هر یوه ریا چه دی؟ هغه شرک دی، شرک خفی دی. شرک خفی دی. بالکل. انه من عمل للناس كان ثوابه على الناس. قسم مولا د دې حدیث کې هغه ریا والا مکمل وضاحت کوي، یی هر چا ایو انسان د پاره یو عمل وکړلو. مخکې پروګرام کې مو ویلو چې و انسان خوشاله د پاره یا د دې پاره چې ځان خلکو ته وخی چې زه څه یم، زه دا شی قیمت والا سړی یم، خلقونی ځان منلی د پاره وخی، کانا ثوابه علی الناس، د دې ثواب د دې اجر چا باندې ده؟ خلقو باندې. خلقو باندې، یعنی خلقو که څه ویر کړل مغایش ول، او خدای صحیح بیا څه نه دی پاتې. که چا ووټ پاره کار کړی دی، که چا ظاهری بل مقام پاره کار کړی دی، کیدای شي هغه مقام ته یا ورسیږي یا دیونه رسیږي، نه ورسیږي. خو لیکن خدای صدا اجر نشته دی، نه لري. هر څومره زیات څه خواته کړی، هر څومره زیات کاری کړی، بیای و من عمل لله کان ثوابه علی الله. چون خدای پاره کار کړی وی خالص، د هغه ثواب اجر خدای باندې. یش بگم اوله او دینه مخکې مو نیت باندې، خلوص باندې، اخلاص باندې خبرې کړی وی چې سبب د څه مثلا انسان خالص شي. سبب او عوامل خالص خیلی وو، نن نتیجه خلو جی. کله چې انسان خالص شي، مخلص شي، یا مخلص شي، چې مخلص کې مو عرض کړی و چې هغه کسان چې اولیاء الله دي، یعنی اهل بیت علیهم السلام، مخلص دي، هدف ته رسیدلی دي، خپل مقصد ته جی رسیدلی دي، رسیدلی دي. یا هغه کسان چې اهل بیت سه متمسک شي، لکه سلمان فارسی، مقداد و ابوذر و غیره. بالکل. خو عام کسانو د پاره هم د پیغمبر گرامی اسلام د حدیث نمو نتیجه خلو، چې پیغمبر گرامی اسلام یی سما اخلص عبد لله عز وجل، یی چې کله چې یو کس یو عبد خپل عبادت خپل کوم کارونه وی هغه خدای د پاره خالص کی، هیڅ ملاوات ورکه جی نه وکی. بیا یې څه 40 صباحن څو ورځې سالویخ فرزی کا چیرې 14 کار وکړلو، یعنی خپل عمل خالص کړلو، ریا وکي نه وی. بالکل. تام وکي نه وی، للچ وکي نه وی، د دنیا خلکو نه، خلکو جیب وتا سترګي نه وی. کله سالویخ ورځې 14 سی خپل عمل خالص وګرځولو، یای چې الا جرت ینابع الحکمت من قلبه علی لسانه، یی که سالویخت ورځې خو چا خپل عمل خالص کړلو خدای دپاره، یعنی دا لمونځ، دا واجب لمونځ، دا واجب روژې، دا واجبات چې کوم دي مو باندې څه کوم واجب شوي دي، فرض شوي دي، اندا که چا سالویخت ورځې صرف او صرف خدای دپاره وکړ، د دې نتیجه د دې اثار دا دی، یی چې خدای به د دې ژبې باندې، د دې زړه باندې د حکمت کلمات جاری کوي، یعنی دا به حکیم شي، دی ته به خدای حکمت ویر کی، دی ته به خدای دس رڼا ویر کی، څه بیا هغې رڼا واجنه د دې زړه هم نورانی وګرځېږي. بالکل. او د دې ژبې باندې به هم بیا له لعب جاری نه کیږي، نه زیبا الفاظ به تنه نه وځي، بلکې د دې ژبه به هم کنټرول شي، د دې زړه باندې به هم نور ووریږي او حکمت به تنه جاری شي. یعنی دا وړه خبره نه ده چې انسان سالویخت ورځې ځان سي خوري وکي خدای د پاره
المنز وکي سالويخت ورځي ځان سي خوري وکي خدای د پاره زکات او خمس او صدقه اویر کی سالويخت ورځي ځان سي خوري وکي چې څوک کې شامل نه کی بل څه کوي اگر ریانه خالص وي صرف لله خالق څه کوي یا لله وکي که امر بالمعروف و نهی عن المنکر کوي صرف خدای د پاره وکي نو خدای به د هغه زړه باندې حکمت نازل کی د هغه ژبې باندې به د حکمت کلمات جاری وګرځي. بالکل. بله طرفه پیغمبر گرامی اسلام د دې پاره چې خلق مخلص شي، ریا نه بد شي، عمل خراب نشي، ایو حدیث کیایي قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم لا تجلسوا عند كل عالم. یہی تاسو هر و عالم سما کین زنه خلق دی حدیث کې ربسلی دی لکدا حدیث هم د اهل سنت والجماعت کتابونه نقل شوی دی. جی مناسب ز بخنه غوړم تاسو د دې کلام کټ کوم یبه د مخلو د امید باد برسو ان شاء الله تاسو موږ غرانو کتون کتاب اخر دی حدیث هم وضاحت وکي او تشریح وکي. گرانو کتونکو اوس مو وړو د مخلو د امید باد تاسو په خدمت کې به حاضر کیږو. گرانو کتونکو تاسو په خدمت کې مو حاضر یو. جی مولا سي تاسو وختلو سم گرانو کتونکو د پیغمبر ول حدیث هم تشریح وکړي. پیغمبر گرامی اسلام غنی مو ته یو واز و نصيحت کوي ست ست طریقې سره تاسو خپل ځانونه مخلص کوي. اگر چې ریا په باره کې د امام صادق علیه الصلوات والسلام نه هټ کر امام علی علیه السلام نور اهل بیت هم ویلي دي چې ریا شرکون ریا شرک خفی دی. دینه بچوالو سره بچوالو پاره څه کول پکار دی؟ پیغمبر گرامی اسلام د دې علاج طریقه خی اول منی کوي خلق لا تجلسو عند کل عالم هر عالم سا هر مولا سا جی ماکینو ماکینو کنا ولینا مراد نه د څه سره رابطه ما ستا کنا ولینا مراد د هغه سا کینه هر ایو مولا نه دین مزد کوا ویلی جنا کسانو سا سړای کینی ظاهری کې د عالم دین وی جی هغه د دنیا اقتصاد د دنیا امیدونه گاټا وغیرہ دنیا کې لاګیا وی دغه ذکر فکر چي وی جی دنیاوی بالکل و ځنه عالم سا کچری چوکینی اڅو منټو نستی کې هم اغا تن دین زده کوي. پیغمبر گرامی اسلام مراد اغا عالمان دي څنګه دنیا پرست وی اغوی سما کینوی پاتېګو یعنی اغوی نه دین زده کولې کوشش ما کو چا سکینوی پاتېګو یی چې لا تجلسو عند کل عالم الا عالم یدعوکم من الخمس الى الخمس. پیغمبر گرامی اسلام یی چې هر و عالم سما کینوی مگر اغ کا ساینی اغ عالم سکینوی پاتېګو اغ نه دین زده کولې کوشش وکوي ساغوی اغا علم تاسو پنزو شیو نا پنزو شیو ترابطا زور کی ود بسی صحیح پنزو بادو شیو نا تا جیو بسی پنزو خوش شیو ترابطا یدعو کم اغا تاسو دعوات کی من الخمس پنزو بادو شیو نا الى الخمس پنزو خوش شیو ترابطا تا دعوات کی اغا چه دی؟ اغا پنزو شیو نا پیغمبر گرامی اسلام یا سوال اغا کی من الشک الى اليقين اول اغه پنځوش یو کی اغه دت اغه علم سکنه چې اغه تو شک نه یقین طرف ته بوزي. بالکل ان مخی مارس کړه وڅ چوتا ان اسباب او عوامل اخلاص کی اغه کاس مخلص وی چاغه ته یقین وی قیامت باندې اغه کاس مخلص کی داشي دغه عمل اخلاص سره وی څاغه تا د اغه اجر او ثواب باندې یقین وي چې خدای صدقه سزا هم شته کنه د وکړو او جزای هم شته شته پس د سه عالم دین سپو کار د نستای په صدای وشي څاغه من الخمس الى الخمس يدعوكم من الخمس الى الخمس تاسو دعوات کی
پنځو شیو بعدونه د وباسي پنځو شیو خو طرف ته د دعوت کی هغوی کې اول من شک ال الیقین اول انسان اغه علم سکنات هغه تا شک نه وباسي یعنی بعد شاید شک یقین مرحله ته ده جی ورسی ورسی دویم و من الکبر ال التواضع دویم اغه شادت کبر تکبر سمو تا کبر نه بلکې تکبر تکبر نو دی فخر فروشی څه کوم سړی مثلا ځان غټ غنی غټ ځان غنی جی بالکل اغه تو اغه بعد بیماری نه وبزی وبسی او چیت د بوسی تواضع طرف ته د بوسی بس د سی عالم سکینات اغه تو شک نه یقین ته او تکبر نه تواضع ته ورسی جی و من العداوه الى النصيحه دا عداوات و بدبختی و دشمنی نه تو بسی تیاری نه دو بسی نصیحت طرف ته و خ زیت تو برسوی زنا خلق خامخا یعنی هر اخبلی خبر نه زور کوي عداوات و دشمنی طرف ته آغاز زور کوي فارس کا مو چو سامن قبلا ده زه وره پوری کامیاب نه يم څنګه مو بدلا خستی نه ده یا ای ما بیزتی کړی ده یا ای ما نقصان کرده یا ای ما سیاسی مخالف ده پس وره پوری زدانه پر گدم عداوات کوم مقابله تا ویلوړیم څنګه هم خراب نمی کړی کچری خ علیم دین وی دا عداوات او بدبختینه تو وباسی نصیحت ترابطه بالکل پس د سی علیم سا نستای په صدا په کور دی بل شیخیت ومن ومن الریا الى الاخلاص سلورام شاید سده سو من الریا الى الاخلاص بکار ده اگه علم سکینی سغت تا ریا نه اخلاص طرف ته او بسی کله چې انسان عمل خالص شی پس دا دغه ګټه ده کچری عمل خالص نشو ریا ام شرک ده ام د تا کوم عمل اجر ثواب ده هغه خلکو چا پاره ده کړه ده مغوی نه ده خدای سبیا دات سره تعلق جی نه لري نه لري بل پنځم شیای چې و من الرغبه الى الزهد پنځم شیا هغه دی چې هغه تا رغبت نه د دنیا رغبت نه د دنیا امید نه د دنیا ارزونه ته وبسي زهد طرف ته تقوا طرف ته عمل طرف ته عبادت طرف ته پس د سی عالم سره نستای په صدای پکور دی چې هغه تا دغه بادو پنځو شونه خوش یو طرف ته پنځو طرف ته جی روبسی دا بات کی آره و عالم سره دین په بری کې نستای په صدای نه دی پکور او د دې نتیجه خو چې څوک عالم سکه نستلو ریا نه وکړل عمل پټ وکړل خو خلکو کې د دې څه سره دی ویلې سمو کله عمل پټ کړي دی صدقام پټ ویر کړي دی المونز ز پټ کوم یعنی خلکو پاره دینه کوم بس خپل المونز دی ما خپل کار دی شپې پڅیګم تهجد کوم نورا روزه ساتم خود د سي طریقې سه کوم ز خلک هم هني نه پی بالکل آیا د خلک یما په باری کې د سوچ کوي چې ز المونز کاخ نه آیا د خلک یما په باری کې د سوچ کوي چې ز روزدار نه یم د خلک یما په باری کې د سوچ کوي چې نه ز د خ اعمال نه کوم نه کسا کله چې انسان خپل عمل پټ کی الله پوره کی د هغه انسان عمل خدای پټ نه پرګدی سرګندوی خلکو دا هغه انسان عمل جی بیا سرګندیږي خدای نه پټوي خدای سرګندوی خلکو ته د دې پوره خلکو کې هغه مقام پیدا شي خو به شرط دي چې د خپل نیت دانوي چې ما خلکو کې جی مقام پیدا شي روایتو کې دي چې پیغمبر گرامی اسلام یا ظاهرا نور و معصومین هم نقل کړی دي سو خدای دی ای سو خدای دی ای چې الیک ستر ستره و علی اظهاره ای د ما بندا تو باندې دا فرض دی چې ته پټ کا خپل عمل ویلی ما پر دې کوي ما نه خو نه دی پټ کنه بالکل چونکی ما پر دې کوي نه خلکو پر ما کو خلکو پر غما ظاهرا و علی اظهاره و ما باندې د دې څخه غزه ظاهرم یعنی کوم انسان چې خپل عمل خلکو نه پټ کړلو خدای یې څنګه مخ پکې غزه چې کوم جی ظاهرم ظاهرم هغه خ کورونه ته ز خلکو ته جی خیم بالکل کله چې انسان د ششی
مخلص شي، عمل مخلص شي، خپل اخلاص مقام ته ورسیږي، مخلص شي سړی. د دې اول فائدہ دا دی چې نورانیت او بصیریت راوړي، یعنی بصیر کیږي، د هغه زړه سترګې خلاصیږي، هغه کې نورانیت راځي، خلک خود به خود پوهیږي د هغه چهره باندې چهره نه هم اگر چې زنا چهره د سیوی څه هغوی کې نورانیت د تقوا نه وي. مثلا یو بد طرف ته هم روان وي، خو ظاهر کې زنا سړی په دوکا کیږي، خو معمولا اکثرا دا شوي چې نه ظاهري قیافه یې هیڅ ښکلی نه دی، بل څه نورانیت نشته و کې، خو هغه تقوا اثرات جیغه باندې معلوم وي، معلوم وي چې دا سړی متقی دی، تقوا دار دی. جی ملا صاحب زنده زی که بخنه غواړم تاسو خو کلام دزی که کټ کوم یوه بل د مخلو ګرانو کتونکو صاحب یو واپس راڅو این نتیجه باندې خبرې اترې کو. بسم الله ګرانو کتونکو موسره اوسه یوه وړې دامې ده بعد گرانو کتون کو تاسو په خدمت کې مو بیا حاضر یم. جی مولانا صاحب تاسو خبرې کولی مو گرانو کتون کو سره؟ نو د دې اثرات بیا انسان باندې دار دي، خدای ته فکر کا، خدای بیا هغه سرګندوي څنګه سرګندګي، یو دا څه هغه کې نورانیت رچی، زړه یې نورانی وي. بالکل په ظاهر کې هغه کا هر څومره مثلا باطن کې هغه تا غم دی، هغه ته یو نقصان رسیدلی دی، دنیاوي زوای مړ شوی دی، بل څه دی، خو ظاهر کې هغه قیافه یې څه کسي هغه نورانی وي، خوشحال وي، د مؤمن یوه نښه هم انداد او کې بصیرات خدای رولي، زړه سترګې خلصوي، نورانیت وکې رولي. دویمه دا څه هغه ته حکمت ورکوي خدای، د هغه زړه معرفت نه د خدای ډکیږي. بل دا څه خداوند متعال د هغه ترس، کوم سړی څه کله مخلص شولو الله پر هر کار الله پوره کوي، د هغه ترس و هیبت نورو مخلوقاتو ذهن کې هغوی زړو کې خدای چوي، حتی پرندگانو و چرندگانو کې، یعنی ځناورو هغه کې هم د هغه یو هیبت پروت وي، یو ترس پروت وي، هغه باندې ذره نه شي راتلی. هغه ته فرض که یو عام انسان د بیزتی ورکي، یا چرندگان پرندگان دي هغه ته څه نقصان ورکي، نقصان ورکي، ویلی الله دا کار کوي چې چونکی ای د ما خالصه بنده تا ما د پاره دغه عمل وکړلو، و زه به هم دا کار کوم، تا زړه به نور نه ډکوم، تا زړه به حکمت نه ډکوم، معرفت نه به ډکوم، او تا حیبت د تا ترس د تا روب نورو مخلوقاتو کې چوم. بل دا څه کله کوم یو کس لله کار کوي، الله پاره کار کوي، بیا خدای ای چې ای بنده تا ما د پاره کار وکړو، اوس تا نور کوم کارونه دي هغه زه په ځمې خلم، دا وړه خبره نه دی. بالکل چې انسان نور کارونه الله په ځمې واخلي، اوس ما به طور لطیفې لکه یوه مولانا صاحب ته چا وویل چې یاره ته دا نظر خلی، دا متام پیسې خلی، دا هغه داغه مختلفې طریقې سره خل دغه لنجې آړې کوي، نو مولانا صاحب به ته وویل چې خو زه به ټول مثلا عمر تاسو ته متام کوم، جنازې به کوم، تلکینونه به کوم، هر څه به کوم، خو تاسو ایما خرچې زما واخلئ، نیما خلخانې ته څه کوم څه لګېږي هغه تاسو واخلئ، نوره درته زه کوم. نو خلکو ته ګرانه تمامې ده، مولانا صاحب دا مشکله، زه تا هر څه زما واخلم، خپلو بچیو سینه رسیږو، وي تا بچیو زما هم واخلم. خو الله یای څه که چیرې تا ما پاره کار وکړلو، تا ما پاره عبادت وکړلو، تا ما پاره صدقه وکړله، تا ما پاره یتیم سخه وکړل، فقیر صدقه وکړل، تا ما پاره یوه سید احترام وکړلو، الله پاره اهل بیتو پاره، خدای یای څه بېغمه اوسه، د تا امورو کفایت زه کوم. یعنی تا څومره مشکلات دي، تا څومره ضروریات دي، هغه د زه پر کوم. جی دا د اخلاص اثرات دي. بل دا څه کله څه انسان مخلص شي،
بیا د هغه عمل پورته چې مخکې هم وویله، هغه عمل بیا پورته قبلیږي، بیا هغه سعادت ته رسیږي، هغه بیا چه ته رسیږي؟ د خدای حقیقي بندګۍ ته رسیږي. لکه علی علیه الصلاة والسلام یایي څه اخلصو اعمالکم تسعدو، تاسو خپل اعمال خالص کوی نور شیو نه صرف الله پورې وکوی، د دې پوره څه تسعدو کامیاب شوی، یعنی کامیابی اخیری حد ته تاسو کله رسیږی؟ څه کله تاسو اعمال خالص وي. یا مثلا مولای کائنات بل ذکر کوي څه الاخلاص اعلا فوز، ټولو کې غټه کامیابی انسان دپاره هغه چه دی؟ اخلاص. کله څه مخلص شولی بیا دا دینه غټه کامیابی بله نشته دی. یا پیغمبر گرامی اسلام یایي څه ایها الناس ای خلکو اخلصو اعمالکم لله تعالی، تاسو خپل اعمال خدای دپاره خالص کو. بالکل. نور انسان تما ریا مشورتیا دام شونه ماو که شمیله وی، فا این الله لا یقبلو الا ما خالصا له، خدای نکبلی مگر آغا شاید سا آغا خدای تا خالص ده، یعنی صرف خدای دو پارا کرده آغا دنا خلی کاملوار دو که کرده ده آغا خدای دنا جی نکبلی نکبلی. وانده شاید سا انسان کلم مخلص شی بیاد آغا آغا کار سا خالکو پو مخی کویا و آغا کار کم آغا خالکو نا پانا مخ کویا یو شوی، آغا المونز کم المونز خالکو پو مخی که کوی کوم المونز خالکو نا پانا مخ کوی آغا یو شوی، دس اینوی چه خالکو پو مخی سوات و زوات و سا خط تره کسر المونز بکی و چه کلا بیلوی زر زر تیر شی آشی تیر شی آشی زر زر زان خلاص جی خپل عداد پورا کی خپل عداد پورا کی. حالان که کم سرای چه مخلص ده آغا بیا مساوی بی خالکو پو مخی و خالکو نه پناه خالکو نه پناه. کله چې سړی مخلص شي بیا د هغه خیر نه خالک بهرمند کیږي، محروم نه پاتې کیږي. کله سړی مخلص دی وان اخ کده معاشره کې دغه دال څنګه نه خالکو ته خیر رسیږي، د هغه شر نه د هغه بعد نه خالک محفوظ پاتې کیږي. دا د ایو اخ کا سغه مخلص دی نه کړي و هغه ټول کورونه الله د پوره وي، د خلکو جیب ته د خلکو دولت ته غسترګې جی بیا نوی نوی. او کچری نه دنیا تام ورکی وی بیا دغه اخلاص نه دی، اگر چې په یګی څه دغه حق دی کوفه والا خبره څه کټه امید بدرې منټه ز کوفه کوفیانو خبره وکم. کوفیانو امام حسین علیه السلام سره مینا و، امام حسین علیه السلام ته خاتونه واستول درې زره شپږ زره یا اتلس زره پورې هم نقل شته دی، خو هر څومره خطونه وي خو زراو خطونه و جی. یا حسین ته متا جی راشه راشه خو آیا مخلص و؟ نه مخلص نه و. دا مو زنه علما سوچ کوي څه نه هغه وډور شول نه، یاغوی اول نه اخلاص نه و. څنګه نه و؟ خو هغوی ویلې امام حسین علیه السلام ته ویلې څه ته راشه دیوا جنابیلا سو کوفیانو د امام علی ابن ابی طالب علیه الصلاۃ والسلام خلافت لیدلو، د معاویه زور و ظلم هم لیدلو لیدلو، د علی عدالت هم لیدلو، د معاویه ظلم و جور هم لیدلو، د علی علم لیدلو، د معاویه جهل هم لیدلو. نو لذا هغوی دا سوچ کولو سو چونکه مولای کائنات علی ابن ابی طالب علیه الصلاه والسلام اخفل خلافات کې هیڅ ځان ته جام نه کړل، څه بیت المار نه تللی کوم څوک مستحق وي هغه ته به جی ویر کولو ویر کولو، جنګو کې مال غنیمت کې هم کوم طریقې سره مساوات او عدالت سره مولا هغه و مال غنیمت تقسیم کړلو هیڅ ذره برابر هم ځانته و کې زیات جی ونه بخستلو نه خستلو. نن سبا کچیر یو جرنل فاتحی حاصل کی آغا مال غنیمت کې اول شاید ځانته زیات کوي چې نه خو ما واجنه تو فاتحی حاصل کړی دی ما وی اندا کور کولو نورو کسانو ډیرو آغا کسان څو مسلمانې په خې طریقې مانی خو اغوی بیت المال کې مال غنیمت کې خرد و برد کړی دی
خو لیکن مولا علی ابن ابی طالب علیه الصلاة والسلام دغو خلکو نږدې نه ولې دو څه دا خورد و برد والا نه دی بلکې دا ایمو تره کوي. بالکل. نو چونکې حسین ابن علی علیه الصلاة والسلام هم د علی زوی دی، پس دی حکومت که چیرې راغللو دوی ته یقین و څه د امام حکومت رچې ویلې یزید ابن معاویه ابن ابو سفیان یو فاسق و فاجر و خندنی هم فاسقان و عملا هم فاسقان و فاجران و نو لذا دوی ته یقین و څه حکومت به د چاوی امام حسین علیه السلام حکومت یقینی دی رچې و څه د حسین حکومت راشي متبو دولت وی متبو بیت المال نه سمیلاب شي، یعنی دوی تامه و جی اخلاص ورکی نو اخلاص وکي جی نو نو دی باندې خاتونه واستول کله چې ویلی دوی ته دا پاته نه واد مولا حسین علیه السلام قیام شهادت باندې تمامیږي مولا حکومت تلاس نه رسیږي که دا ته پاته وای اول نه هم دوی دعوت نامې نستولې چونکه مخلص نو البته کوم بزرگانی وو مشرانی وو غوټ غوټ خخ کسان وو لکه حبیب ابن مظاهر مسلم بن اوسجا یا نور کوم کسان وو چې انگشت نما کسان وو، یعنی څو مثلا حضرت هانی بزرگوار یا نور کوم کسان وو هغه مخلص وو، هغه کوم کسان چې مخلص وو هغه اخر وخت پورې دی و سره ودرېدل پاتې شول یا په شهادت ورسېدل یا که په شهادت نه ورسېدل هم خو پاته ولګېد چې نه دغه کسان چې وو مخلص وو مخلص وو خو هغه ته څه کله پاته ولګېد څه امام حکومت ته لاس نه رسېږي وشه کربلا کې معامله ختمه شوه ختمېږي ده هغه کوفیان و تورې نزې د امام حسین علیه السلام په خلاف استعمال شوې فیرزدق شهید څه کله امام حسین علیه السلام سره لیارې کې ملاقات کوي هغه ورته یا امام ته چېرته چا په دعوت روان یې هغو خلکو په دعوت روان یې څه هغوی تا ته دعوتونه رستولي دي دعوتنامې رستولي دي کوفیانو هغه داسې خال دي یا امام یا حسین قلوبهم معک هغوی زړونه تا سره دي و سیوفهم علیک و د هغوی توری تا په خلاف دي، یعنی څه؟ یعنی زړه کې ته په ګران یې خو څه واجې نه په ګران یې دی واجې نه په ګران چې تا بابا علی هلته کوم عدالت کړی دی دغه واجې نه ګران دی واجې نه ګران یې اوس هغه غواړي چې ته حکومت ته ورسېږي خو دې دپاره څه هغوی ته څه ورسېږي تا لاس نه هغوی ته مال و دولت ورسېږي مقام ورسېږي خو که چیرې یا حسین زه د تا قسم څه تا حکومت ته نه رسېږي او چې کله حکومت ته نه ورسېدلې کمزوری د وکسي انده کوفیان دي څه دوی تورې نیزې به یې تا په خلاف استعمالېږي و همداسې وشول و امام حسین علیه الصلاة والسلام ظاهري اتمام حجت دپاره کوفې طرف ته حرکت کولو و الا امام ته مخکې رسول الله بزرگوار هم ویلي وو مولا علی ابن ابی طالب علیه الصلاة والسلام هم ویلي وو و ته پاته وه مولا حسین علیه الصلاة والسلام ته څه امام لاس حکومت ته نه رسېږي بلکې زه خپله خلخانه مه اما کوم خپل اصحاب دي هغه ټول په شهادت رسېږي و مولا امام حسین علیه الصلاة والسلام سره کوم مخلص کسان وو هغوی ته که د امام شهادت پاته وه هم ورسره ولاړ وو کربلا ته راغلل که نه وه پاته هم لیارې کې مولا خبر کړل څه متاسبه ټول په شهادت رسېږو هغه اخر وخته پورې مولا سره ولاړو ودرېد هغو ته مخلص یا مخلص ورته ویلی شي څه خپل هدف ته جي ورسېدو امام حق ته رسېدلي وو هغوی ته معرفت حاصل شوی جي. مولا صاحب زه تاسو ډېره مننه کوم اوسه وخت پای ته رسېدی دی که څنګه تاسو موږ ګرانو کتونکو ته خوږ بیان وکړل ان شاء الله موږ ګرانو کتونکو به د ښه رو خوږ بیان نه ښه روغه فایده اخیستې وي ان شاء الله. ګرانو کتونکو دغه پروګرام اوس موږ پای ته ورسېدو راتلونکي پروګرام پورې زه تاسو ټولو خدای باندې سپارم الله په امان. اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة برحمتك يا أرحم الراحمين.